بعضی دیگر تکبر لیکن نیت پکې ښایسته وي. تکبر هغه وي چې انسان ته د حقارت او د بې عزتۍ په نظر باندې ګوري. تجمل هغه دی چې مرید سپکوي نه، خو د دې مقصد دپاره د یو قسم ته ځان جوړوي چې مریدانو ته د ادب چل وښایي او هغه سره ازادي نه کوي، هغه ډېر ځان ته نږدې نه راپرېږدي تر څو چې هغه بې ادبه نه شي. نو دوی مبارکانو کې تجمل د سخای هغه اندازو او د تقوای هغه اندازو چې کله د باړې دربار یې پرېښوده بیا یې ټلیفون وکړه. دی مبارک څو ورځې وړاندې تلي و. قاري صاحب مبارک ته یې امر وکړه چې مسجد شریف کې څه د پاسه 100 پکې لګېدلي دي، څه کم 200 ته رسېدل. خانقاه شریف کې قالینونه دي، د هغې بسترې دي، لوسپیکرې دي، او مسجد کې چې کوم فرش دی دا ما وقف کړي دي او د وقف شی بل ځای ته نقلول نه دي پکار، دا ټول پرېږده چې رای نه وړي. دی مبارکو په شریعت عمل وکړه او هغه ډاکوان او غله چې پې باندې راله، هغه دروازې لوټ، هغه لسپیکرې لوټ، هغه هر څه لوټ شو. هغه دعوې چې د نفاظ شریعت دعوې به یې کولې. نن ورشئ هغه د الله رب الجلال عظیمه عبادتګاه په هغې کې درشل قدرې نه دی پاتې. معززو او سخای هغه ده چې د دغې نه بعد چې دی لاهور ته تشریف یوړه، هغه مخکینی د زندګۍ حالات درته نه یادوم. 13 جوماتونه یې په خپل لاس مبارک باندې آباد کړل چې په یو مسجد یې 13 لاکه 15 لاکه 15 لاکه داسې پیسې لګولي. ممکن 20 جوماتونه دی مبارکو په خپل لاس باندې آباد کړل. دا یې زندګۍ کې 20 جوماتونه آباد کړي دي. او چې کله لاهور ته لاړه دغه 4 کلنه دوره کې چې بیا مبارک پرده کېږي، سید وزیر باچا صاحب ما ته حکایت کو د دې نه بعد 13 جوماتونه آباد کړل چې اکثر د دې په باړې ساحه کې په هغې ځای کې اهل سنت والجماعت مظلوم و، هغې به شکایت وکړه چې مساجد د دې په قبضه کې دي، پیسې به یې ورکړې وي، کور کې جومات جوړ کړئ، حجره کې جومات جوړ کړئ، محله کې جومات جوړ کړئ، خپلې جمع مه پرېږدئ. تمام زندگی کې دی مبارک چند ورځې په هسپتال کې و چې د هغې نه جمع پاتې ده، لیکن د دوی په یاد باندې دوی نه یوه جمع قدرې نه ده قضا شوې. په باړه کې څه شپې بیماري ورباندې راله، مبارک خبر راولېږه. زه دربار شریف کې خادم هم طالب هم، په هغه شپو کې خبر راولېږه. 2-3 شیخان ما ته کوټې ته راولېږئ، ډېر بیمار یم، مسجد ته نشم وتی تر څو ما سره په دننه کمره کې جمع وکړي چې ما نه جمع فوت نه شي. معززو تمام زندگی کې تهجد نه دی قضا کړي، او هغه آخري شپه د فراق د دنیا نه چې د دې مبارک راځي. حضرت اشق الله صاحب د حیدري صاحب مبارک فرزند ارجمن مشر زوی هغه راته حکایت کوي، زه په نمبر کې وما 2 بجې یا 2:30 بجې مبارک پرده کېږي، په 12 بجو باندې مبارک داسې په ښی اړخ باندې سم لاسته او د نقشبندي عالیې هغه 36 مراقبات یې ټول مکرر کړل. او بیا یو مراقبه کې مخ راتاو کوي، کتاب معمولات سیفي راواخله، هغه یې چې راواخېسته هغه یو مراقبه کې اصل 4 ځای راځي. هغې تپوس یې زما نه وکړه، وایي دا مې په یادو مکررولي، خو ما وی چې 4 ځای دي که 3 ځای دي، دغې کې مې شبه راله ځکه مې کتاب وکړ. وایي بیا سم لاسته، و چې سم څنګه لاسته بیا یې داسې په فضاع باندې راپاڅېده، وایي ویل استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اشق الله صاحب وایي ما عرض وکړه قربان څه مسله ده، د یو شخص نوم یې واخېسته، وایي هغه مې په قبر کې په داسې شدید عذاب باندې ولیده چې لړمان او ماران پې اخته و. الله تعالی لوی فراست او کشف ورکړی و، د قبرونو کشف به ورته کېده. که د کشف په باب کې زمون خواجه صاحب مبارک